السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کتونکو اوریدونکو د یو نیو پروگرام سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. یو اهم میسج چې کوم دی خپل کتونکو ته اوریدونکو ته چې کوم دی وړاندې کوم، څنګه چې تاسو معلومه ده چې سبا 11 جولای باندې زمونږ په باجوړ کې پی کے 22 حلقه باندې انتخابی عمل چې کوم دی هغه به پای تکمیل ته رسی. د ټولو نه اول چې کوم دی نو دغه میسج خپلو مینوالو ته ورکوم چې سبا روزه یو پر امن طریقې سره چې کوم دی خپل ووټ د خپل پسندیده کینډیډیټ ته استعمال کړي. بل چې کوم دی خصوصي دعاګانو اپیل هم کوم چې الله پاک دغه عمل چې کوم دی په خیر خیریت سره او په امن سره چې کوم دی سرته ورسی. د دینه علاوه زما د نننۍ ورځې اهم پیغام دا دی، څنګه چې تاسو معلومه ده چې کله دغه د الیکشن نتایج مخې ته راشي نو ډیر زیات هوائی فائرنګ هم کیږي او دغه شان آتشبازیانې هم کیږي او دغه شان مختلفو طریقو باندې چې کوم دی خلک خوشحالۍ مناوي کې بدای کې ریلیانې چې کوم دی هغه کیږي او بدای کې د موټر سایکل ون ویلنګ هم کیږي او هم کیږي. زموږ ځوانان چې کوم دی نو هغه ډیر جوش جذبې سره چې کوم دی دغه پروګراماتو کې برخه اخلي، خو چونکې یو طرف ته که موږ وګورو نو ډیره زیاته بده پیښه او ډیره بده سانحه چې کوم دی مخې ته راغلې وه، چې په هغې کې زموږ سابقه سینیټر صاحب هم چې کوم دی خپل قیمتي ژوند د لاسه ورکړی وو، دغه شان د هغوی سره نور ملګري وو. نو فضا اس یو سوګوار ده. بل زموږ د امن دغه چې کوم دی هغه هم وضع ډیره خرابه ده، خلک ډیر زیات پریشانه دي. نو کوشش وکړي چې دغه هوایی فایرنګ نه د ون ویلنګ او د دې قسمه آتشبازو او د دې نه ځان چې کوم دی موږ بچ وساتو. د بل پروګرام پورې ما سلیم الله لره اجازه خا د باد بریالي اوسئ. د الله